يرا دا سر ذل قوم دے کنا دا تاسو کتل چې دا الک او جنی ناس دی په دغه کور کې او ځانته موبایل هم لګولې دی یرا مونږه حیران دي دی چې دا پختو غیرت چرته لاړې دغه ماشومم جاړي او دغه جنیم جاړي او بیا دی او سو ویوز د پار ځانته موبایل ریکارډینګ لګولې دی او باقی دی په فیسبوک شیر کړي هم دی دا ویډیو ډیره زیاته وایرل لکه تاسو ګوري زه حیران دي ته ما چې نن سبا خلک څه خوښي تاسو ته پته شته یو خو دا ګن خوښي دا ګن چې په کم ځای کې مي نو هر سړی به دې ګن له منډې وي بله خبره دا چې د دې ګن د خورولو وجه څه ده دوی دا ګن ولې خوري تاسو ته پته شته دا ګن چې تاسو ګورئ که نه نو دا دا زیاتره خلک د ځان نه ویډیوز وکړي او بیا دغه ویډیوز په فیسبوک باندې شیر کړي نو بیا یې تاسو ښه په شوق باندې ګورئ او بلا ویوز پرې راځي د یو څو ویوز دپاره دغه بېزتي خپله وکړي او دغه د کیمرې مخې ته راشي او ریکارډینګ وکړي او هغه بیا شیر کړي نو حیران دې ته ما چې پښتو غیرت هر څه غورځېدلي دي وروره د یو څو ویوز دپاره د یو څو ګفټونو دپاره مونږ خپله پښتو هېره کړې ده او زه دې خلکو ته حیران یم چې دا څوک د ځان نه دغه شان ویډیوز وکړي بیا په فیسبوک باندې شیر کړي نو حیران دې ته ما حیران چیرته دا په معاشره کې بیا بهر راوځي که نه د دوی خو به دا سترګې چا سه لګي که نه چا سه به کینی که دغه نه وي دغه خپلو کورنو خپلو خپلوانو کره خو به ځي که نه چا که خو به ځي چا سره خو به ملاقات کوي په خپلو خپلوانو کې که نه زنانه به د زنانو سره ملاویږي او سړی به د سړو سره ملاویږي نو یار دا په هغه محفل کې په کومو سترګو باندې کینی یار قسم مې په خدای دومره کمسلتوب شروع دی که نه چې زه دې کمسلتوب ته حیران یم چې د دې کمسلتوب مخنیوی به په کومه خبره باندې کیږي د دې کمسلتوب دا مخنیوی به موږ په کومه خبره باندې کوو دا به راته تاسو خامخا وایي خو د ټولو نه اصل وجه دا چې زه وایم چې یاره دا قسمه ویډیوز ولې خلک جوړوي دا ځکه جوړوي که نه دا که تا ته اوس دا ویډیو شیر شي نو د خیره ته خو د خیره دغه خبره ټول موږ لږ کمزوري که نه بس بیا خو دغه ویډیو نه زموږ نه صبرېږي دغه ویډیو ته دننه شو دغه وګورو ښه مضبوط یې وګورو د سر نه واله تر اخره پورې دا موږ وګورو موږ پکې کوشش کوو چې څه نقص او څه شی پکې راپیدا کړو چېره دا څه لوبه ده په منځ کې موږ ته ښه فتح وي چېره دا پهاشي خورئ دا حرامیتوب خورغوتوب خورئ خو د هغې باوجود هم موږ لګیا یو دغه ویډیو ګورو نو یو خو د یو څو ویوز دپاره دغه ویډیو دوی شیر کړي بیا دا ټوله دنیا ګوري دې کې ډېر خلک داسې دی چې کوم په دې لایو کې راځي او دا غول غوشیان خوري دا د حرامیتوب خبرې کوي نو دغه خلک یې یاد کړی دی چې ګورئ دا کونیان حرامیان خلک چې کوم دي دا به ټیک نه شي کتونکو زه نن تاسو له یو خبرداری در کوم هغه دا چې دا په خپلو ذهنونو کې واچوئ چې د نن نه انشاءالله زه کوشش کوم چې زه لایو راځم خو زه به دله دا یو یو ټیکوم انشاءالله ښه د نن نه پس به دا کوم سټاران چې پکې ناستې دي او دا څوک ځانته سټار وایي نو انشاءالله دا سټاران به څوک نه یادی او ستاسو دا رور نه دی دا به یاده انشاءالله په کنځلو نه د اسلام په طریقه به ورسره جنګ کوو د ویډیو په ذریعه باندې او دا ټوله دنیا به وینې او دې ته زه پښتو او غیرت ورښیم چې پښتو او غیرت وایسته نو انشاءالله د دې مخنیوی به کوو خو که مخنیوی نه کوو نو ګناهګاریږو ټولو ملګرو ته ویم دا ویډیو ډیره شیر کړئ چې دې کم اصلو ته خوړومبی ورسي چې یاره دا موږ څه کړي دي دا څه کوو نو دا ولې کوو الله مو تبه و برباد کړه او د هدایت خلک خو نه یې چې سوال وکړم چې یا الله هدایت ورته وکړي نو د هدایت خو الله چې تاسو زموږ دا خولې ستړی شوي چې یا الله هدایت ورته وکړي خو د هدایت خلک نه یې الله مو تبه و برباد کړه چې څوک به په هاشي خورئ دې سره خپل ورور ماجد علي صاحبي له ورکړه اجازت په لوی الله مو سپارم د الله په امان.